په واشنگتن کې د افغانستان سفیر حمد الله محب د یوې اعلامیې په ترڅ کې ویلي چې چمتو دی د نیوجرسي او نیویارک د بریدونو په تور د نیول شوي کس په قضیه کې د امریکا سره مرسته وکړي. ښاغلی محب ویلي افغانان په هر ځای کې سوله غواړي او د تاوتریخوالي په وړاندې مبارزې کې د امریکا سره درېږي. د نیویارک وروستي بریدونه په امریکا او په خاصه توګه نیویارک او نیوجرسي کې په افغانانو څه اغیزه کړې ده؟ په دې اکلبه په نیویارک کې د افغانستان د ښځو لپاره د ښځو د بنسټ مدیره پلاوي مسعوده سلطان نظر واخلو چې د نیویارک د استډیونه مو سره په خبرونه کې مل ده. میرمن سلطان سلامونه مې ومني او خبرونه ته هم ښه راغلاست. لومړی پوښتنه مې داده چې په نیویارک او شاوخوا سیمو کې د افغانانو په ټولنه کې توندلاریتوب څومره ژورې ریښې لري؟ اول السلام علیکم، زما سلامونه وایم ګرانو لیدونکو او اوریدونکو ته، او تشکر د آشنا تلویزیون څخه چې ما ته دعوت راکړی دی. موږ دلته افغانان په نیویارک کې تقریبا 6000 کس یو، ټوله آریان چې دا څنګه کیسه پیښه ده. زموږ په خلکو کې چې داسې یو چا داسې غلط کار کړی وي او موږ خپله دا کس نه پیژنو. څه پوښتنه چې ما کړې ده، مخکې ستاسې یو جورنالیست وویل چې خلک بیریږي، نه وایي چې دا فامیلیا پیژني یا نه پیژني. موږ یې خپله نه پیژنو. موږ دلې په کوینز کې په نیویارک کې چې دا 14 سوې ده، دلته یو فرهنګي سنټر لرو، دلته کلاسونه لرو د انګلیسي او د سټیزنشپ. د ډېرو خلکو سره پیژنو دلې، اما د دغه کس سره، احمد خان رحمي سره، نه پیژنو، نه فامیلی پیژنو. میرمن سلطان، تاسو ویل چې فامیل نه پیژنې، خو سره له دې بیا هم یو افغان خودل شوی دی چې دی افغان وو. د افغانانو غبرګون څنګه وو د دغه عمل په مقابل کې؟ څه وایي افغانان؟ څومره خواشینی دي، ویریږي څنګه؟ افغانان خو ډېر خواشینی دي، ځکه چې دوی اکثره چې راغلي دي دلې په امریکا کې چې دي تقریبا 2.5 لک یا 3 لک افغانان دي چې مهاجر دي، د جنگ په خاطر راغلي دي، آیا په روسانو کې یا ورسته په دا اوس کلو کې راغلي دي. هغه ټوله په دې فکر کې دي چې آیا د دې افغانستان د زامت څخه، د اور څخه موږ یو ځای ځان ورسو، آیا یورپا ته تللي دي، امریکا ته راغلي دي. او دلته ډېر سخت کار کوي، ډېر سخت سبقونه وایي. زه خپله زیاتره افغانان پیژنم چې مثال شپږ ورځې یا اوه ورځې په هفته کې کار کوي، بعضي ګرسره رخصتي نه لري، بعضي اختاجي چې خپل سټیزن شپ واخلي یا ګرین کارت واخلي. د دې لپاره ډېر احتیاط کوي چې کوم غلطي ځینې وسی. مثال دا یو موټر چې پر غلط ځای ودرېږي، لا دوی ورختای چې آیا ما پر سټیزنشپ باندې تاثیر ونه کی. ډېر پر قانون په لیاز باندې روان دي. نو داسې یو کیسه چې پېښه سي، ټول آریانی او بیا هم بیریږي چې بیا به موږ باندې څه فکر وکړي. مثال دلته اف بی آی او نور پولیس چې اخته دي، هغه د پاروم یو جنجال جوړیږي زموږ د خلکو لپاره. نو ځکه اکثر افغانان ژغ نه کوي، اکثره په خپل کورو کې آرام ناشتي په بیره باندې. اما موږ شکر دی دلې په نیویارک کې ډېر افغانان چې دي، رهبران لرو، مشران لرو، او موږ د پولیس سره او د نور د شاروال سره خبرې لرو. هغه ورځ د دې 14 درمخه یو میټینګ جوړ شوی و، خو بیا د پیاکشن به باندې هغه میټینګ جوړ شو چې د دې ځای شاروال ویلي دي چې په زموږ په شاروالي کې شپږ زره پولیس دي. په دې شپږ ډېر زره پولیسو کې 900 مسلمانان موږ لرو، او دا ویلي چې موږ باید د 900 زیات ولرو. او موږ ته خپل شخصا د درو مسلمانانو پولیسانو نمبرونه راکړي دي چې آیا کرتاس باندې کم زامت راسي، کم تکلیف راسي، د نورو د خوا څخه موږ سره تماس ونیسي، موږ ته وایي چې کوم مشکل در باندې راځي. ځکه زموږ اکثره مندي پلورونه چې دلته پورینان پر سره او خلک یې پیژني چې د افغانان دي. نو ځکه زموږ خلک بیریږي، اما موږ د دې لپاره یو د حل لاروم لرو. یو د بل مشکل د دې پولیسو د دې شاروال سره کار وکړو، هغه په دې باندې پیژي چې موږ پر خلکو باندې دلته تکلیف راځي. او هغه اول ولاړی چې موږ باید د مسلمانانو په د مسلمانانو باید د په پښتو نه پېژم په انګلیسي بلیم باید ور نه پرواچو. آیا د نیویارک او نیوجرسي په جماعتونو کې یا دغه سي مرکز چې تاسو لرئ د طرحګرۍ په ذات یا د مذهبي تحمل پذیری په اکله دینی عالمان یا تاسو مشران خلکو ته په تیره ماجر ځوانانو ته ویناوي کوي، خبرې کوي؟ په دا هر جمعه باندې زه په خپل په خبره په مسجد کې دا خبري هر وخت کیږي چې د بیګناه انسانانو وژل غلط کار دی، په اسلام کې غلط کار دی،
دا خبري په هر مسجد کې ورته کیږي، خدا دې چې د انټرنیټ لاري یا د بلی لاري کېدای شي چې نور خبري ودوې ته کیږي. موږ په دې باندې نوې خبر چې په دې کې آیسس یا داعش یا نور کم لاس درلودلی یا دا کس مثال پاکستان ته تللی دی، افغانستان ته تللی دی، شورې ته اورېدلی دي، ځکه اوس فعلاً د ځوانانو دپاره دا خبري د هرې لارې ورته راځي. تنه په مسجد کې د مخنیونه نه کیږي، باید په نور په خبرو په نور د انټرنیټ ته لارې د دې مخنیونه وکړو. مسعود سلطان ستاسو نه ډیره زیاته مننه د معلوماتو نم مننه چې زموږ مېلمستیا مو منله. کور مو ودان. تشکر.